لا قال انا زي بشبي لا تروري او خير زي ما لا تروري جوان داي بس تيراجي او ذكر خكري كنا كلمه ياي كنا اه والنا او خلق تا دو اغان مكري كنا ام ممتلام كري كنا تا تا ماتي اه بس دا لو يا سرمايا تو ما صدر بوچو لگا يخني و مرت غريبه ناس تو خلق وريز غندرا لا او ان شاء الله بچي اشتخه دا بني چي بچي من اشتخه درس دنيا کي بچي اشتخه من دیوخا تا ټول د بچی دی خطر لري بدا باندې ګور څنګه و ساتلې ته ستا غوندې بادشاہي جون په دلوار کې کشان نه لای کړ نه لای کړای ښا نو زه هم چې سره له با الله پاک دې ته پریخې نه یو بچای با تا غوخته او تعالی الله غون سلر کړ صحیح ده کنه صحیح ده کنه بس خپه کګو باندې دا وګوره 5000 دا لزره دا پنځل لزره او دا شل زره دا ګورستانه لندن راغلی دي او چې ټول روجې سامان په راوړي دا ستا یو زوی دی خوونه سلاسره دا راکه صدر لار کړم ورغهخه دا واخله بس هغه ته دعا وکړه تیر تیر امين امين تیر امين امين ارسب په واخله ښه ټول کور دا کړه خا وړه وړي چای ته شي تزړه کیږي زړه ډیر تشته کیږي نه تشه خو خوړای شي یخنی مخنی خو خوړای شي کنه یخنی ځان لا وکړه خاستر خاستر خا دواګانې کا وخه پکا کې باندې خا او خا پکا کې باندې مینوالو ریانا یو کې نا پریا باندې مارچ کما مان تر غلاو چا ماینا لمتر ورک هغه کې دې 200 روپے پاتې وي شل 200 روپے دغه دو کونډو لا 1000 روپۍ یی بلې کونډې لا ایزی پیسې باندې ما اوس ورته سند کړ تخکاری او تورې ډېر نه ګړو ما ځکه چې ما بس بچی ورته یاد شو میراته هم دی بنې هم دی کونډې هم دی هیڅوک نه لري دا بلا دا مې یو دو پوښتنه وکړه ما ته لږ ماته را نږدې شه بس دلته دیوال سره ودرګه مخ مرخ کار کو هغه ډېر خبره وکړه خپه شو خیر دی بس ما ورته ویل ما چې بچی دا ټول دی کنه بچی دا ټول دی ها بچی دا ټول دی نه نه ښکارې بچی دا ټول دی وګړې کا دعا وکړه ورته بس خبر ډیر او سر یو چې زون سره څوک خکا الله دا خور سره وکړه یو په سر یو په زړه د خدای ډیر او تیرې درکا او سر مال تم خیر شه خدای دا نور د مسلمانان ډیر کا امين امين شل زره باندې روزه تیر شي توڑا خلاص او چای خلاصي ولی نه ارشی به پوښی الله خو مهربان استاز غوند مسلمانان کینو کبه دې شل زره باندې کار وشو ډیره خلا کوونه شو منځ کې ماته وې خبر ډیر او سر یو خپلم بیمار منش ما ګړې دای خو چستاس غو مسلمانانه نه کنه مونږ د ولګینه نمړې کګو هغه وخت په مونږ تیر شو چې اپ ډیرې بم سبزی راټولوله او یا ډوډۍ بم مونږ نیموله څلور ټیمه بم خوړه و شکر الحمدلله دا سه خلق راځي دا خبر یاره مالا دا خبر ډیر خوند راکې دوستانو دا شکر نه دی زاکثر خلکو ته شکر یادو ترې چې هغه وخت تیر شو چې په ډیرې ماشین راټولول او په کورو مراټولول وس په کور کې عزت ازي بس دلته زه خوشحال شم ما میشن پورا شي زه ډیر خوشحال شم خوشاله ما ډیر خوشاله ما خپل ژوند کې د وېم پکړای شم چا خبر چیندا بن مم خو خاسته صحت په جوړ دی شو دو پوجاږي شي ک جوسي ک کیلی شي چا خبر چې برز مم په صدا لګل ډیر کیلی مورته وړي دي ارڅ شکر دې ورته راوړم بس دعاګانې کا وټول بس ډېر ډېر نور سړی ماته چې د خدای رحمت او پتا دی چې تا بن پغاړه خوشته اه شتا تا دې خدمت وک کنا او الله تعالی اجر ورکي بس تدینه لګه خای کشره کنا خو کشره چې داز ما د مور په زایده او بس زه خپل د وطن ما زکه د دې قدر زکه چې اکثر د خځو خلې نه دا خبرې اورم کنا ما مور په زړه ډېر خوشاله شم خځې یو بل خدمت اکثر کم کا وطن خځو مانه خپکاګای م خدا سره ډېر کم خځې ګور دې زای په خزو بډاګان خو اخیانیم وی ک مایندیم وی ک ترورانیم ک خواندیم وی دا که څه خدمت یو کړای او بس هغه ک نشو زه خو ډیره زکه غای ما چی خدای وی به خزما مورم لا دستام لا دز ما او ستا مور دی یو وطن دی امين یا وطن زه خپو اګم امين امين ما دا س نه وی کنه بس دواګان ک وزته لګه پناشه زه تا ته جونګړې مخون تعالی پناشه بس دا دی جونګړه
غریبای جونګړه دا مرته سازه کړې ده او قیمتي خبره دا وی چې کوم دعاګانې وشو زه خوشحال شوم چې کله راشم دا څه نه څه کوي ګوره سایه مکینه ورته زه بودی خوشحال شوم چې هغه ورکوټ انګړ دی او دا کله پیازو کوي ابله پرې پودینه کرلې وه دا پرې انده دا دڼیا ده او غالباً چې دا پیاز دی نو جست امیجن چې دینا میسج ورکوي چې دا کلایمیټ چینج کې هم کردار ادا کوي دا خوره کوي خپل حصے هغه کوي نو چا چې غټ انګړي نو دا کسې لږ کرونده مو کړی ګوره نارنج شین شو او ماشاءالله راشه انارم غه سپرلی راغی لږه سایمه هغه یې وواله ټیخونه که نه نو ورکوټي انګړ کې دا کرونده م کوي غریبی ژوند دی ملنګی ژوند دی خدای دې ولله اجر ورکا د دواړو کونډو د بنو او د بیوسو او لاچارو او میراتو دعا نه پس به راحت څه دعایي او دې ډېره دعا ورته وکړه خدای دې ولله اجر ورکا امین سو مامین.